کابل کې د انجونو په خوانځایو باندې د کانکور ازموینې پر مې وویشل شوې. سلام او ستړی مشې پاسټو ټایمز کې درته خر غلاس وایو. که چینل منوي سبسکرایب کړی دا هم ضروري در سره سبسکرایب کړی. د افغانستان د کانکور ازموینې ملي ادارې په کابل کې د 1402 هجري لمریز کال د کانکور په ازموینه کې د نجونو د ګډون لپاره د ازموینې د نوملیکنې پر مې وویشلې دي. دا په داسې حال کې دا چې د لسګونه زر انجونو چې طالبانو پرې تیر کال زده کړې بندې کړې برخلیک یې لا هم معلوم نه دی. طالبانو تیر کال په انجونو او ښځو باندې د پوهنتون دروازې هم وتړلې. په کابل کې د یو ښوونځي یو مسؤول چې نه غواړي نوم یې په رپورټ کې خپور شي امریکا غږ ته وویل چې د ازموینو ملي ادارې نن یکشنبه د اپریل پر 13 او همداشان د غویي پر 13 د انجونو ښوونځی د کانکور پر مې ویشلې دي. خو ده ویل چې په دې اړه د طالبانو حکومت کوم رسمي مکتوب نه دی ورستولی او ټولې لارښوونې یې په شفاهي ډول شوي دي. هغه وویل موږ ته ویل شول چې د غویي تر شلمې نېټې پورې ټولې پر مې باید په فارغو شویو زده کوونکو او په هغوی باندې چې تیر کال بې نتیجې وه او په متفارکه ډول په ازموینه ورکوي وویشل شي. د نجونو د ښوونځیو ځینو مسؤلینو په دې کار حیرانتیا ښودلې او ویلې دي چې هغه نجونې چې تیر کال د کانکور ازموینه یې ورکړې وه لا هم به برخلیکه دي او پوهندونونو ته د ورتګ اجازه نه لري. د یوې دولتي ښوونځي یو استاد چې نه غواړي نوم یې په رپورټ کې وړاندې شي امریکا غږ ته وویل چې د حیرانتیا خبره ده چې هغه نجونې چې تیر کال یې د کانکور ازموینه ورکړې ده پوهندونونو ته لا نه دي تللي او دوی لا د نورو نجونو څخه د کانکور ازموینه اخلي. زما په نظر باید لومړی نجونو ته د پوهنتون اجازه ورکړل شي او بیا له هغې وروسته کانکور ازموینه واخیستل شي. د تلو نیوز په ننګرهار کې طالبان د مارې پریاست د ویان پرخاد احمد ستنگزي له خولې لیکلي چې زموږ هغه خویندې چې ننګرهار په ګرمسیرو سیمو کې دي او د ستونزو له کبله د کانکور له ازموینو پاتې شوي دي خپلو اړوندو ښوونځیو ته دې ولاړې شي او د کانکور ازموینې پر مې دې ترلاسه کړي. دا په داسې حال کې ده چې ټکل شوی ده په لنډو ورځو کې ملګري ملتونه په دوخوا کې د افغانستان د وضعیت ارزونې پړه یوه غونډه جوړه کړي او د انتوني ګوتریش مرستیالې امینا محمد ویلی و چې په دې غونډه کې به د طالبانو د رسمیت پیژندنې په اړه هم بحث وشي. نو دغه زموږ نانۍ خبر چې تاسو ته مو در وړاندې کړ ښه وختونه وښئ چارې.